वारो वारो कागो वागो बाणसात मलंगी, वारो वारो कागो वागो बाणसात मलंगी, उहिच्यार लचा मकलस दडारसात मलंगी। ذہن پکنڈول کے بغزادہ ساتھ ملنگی، ذہن پکنڈول کے بغزادہ ساتھ ملنگی، او دانش تر تبلی کی دیبا بلا ساتھ ملنگی۔ سینیٹر ایوب افریدی سے پھر زیاد ذکر آتے ہیں، وسیم جان حاجی شیر اکبر سے پھر زیاد گران نزار لالا دا امارات پختو ادبی چمن غلو د امارات په سیراګانو باندې درنو شمدورو پښتنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ د امارات پختو ادبی چمن دوبی دی رجت مننه کوم، زرین منګشتر نیو جهان مننه کوم، زلان اورزی سے نری رجت مننه کوم، زتر اتے تنہا سے نری رجت مننه کوم، دومره خپله پروگرام مې را جوړ کړی و تاسو زما غواړي چې بلهاړي ری خبرې وکم خو وخت کم دی، ملګری به شیرونه هم ورته غواړي د امارات پښتو ادبي چمن باندې څو خبرې دا ضروري ګڼم، ځکه چې ډېر زیات خوشحال شوم چې دې خلکو په دې مسافرۍ کې ادب هم ژوندی ساتلی دی، پښتو هم ژوندی ساتلی ده، پښتونولي هم ژوندی ساتلی ده، د کتابونو مخکتن ان کې میلمانه شاعران ادیبان د هغې روزنه هم کوي او د هغې درناوی هم کوي، د هغې لپاره یو جهان مننه۔ یو څو شعرونه به ووایم ځکه چې وخت هم دی، فاروقي صاحب هم اورو زما شعرونه، بس خبرې دي چې خبرې مې سندرې کړې، کمنې یې جوې منا کنې منې جوې منا، خبرې مې سندرې کړې، کمنې یې جوې منا کنې منې جوې منا، سندرې مې شکرې کړې، کمنې یې جوې منا کنې منې جوې منا، ما د زړه ګلري کړې کمنې یې جوې منا کنې منې جوې منا، بس هیرې مې کافرې کړې کمنې یې جوې منا کنې منې جوې منا، راټولې مې کونترې کړې کمنې یې جوې منا کنې منې جوې منا، او پرې مې دې وزارې کړې کمنې یې جوې منا کنې منې جوې منا۔ د غزل یو څو شعرونه وایم چې لالونه به مې بدې شو خوس را باندې خلک، لالونه به مې بدې شو خوس را باندې خلک، یو کانونه به مې بدې شو خوس را باندې خلک، یو نزار لالا چې تا وایې چې وایې کا جګومه یې خوشاله یم، چې تا وایې چې وایې کا جګومه یې خوشاله یم، کارونه به مې بدې شو خوس را باندې خلک، تا وایې چې وایې کا جګومه یې خوشاله یم، کارونه به مې بدې شو خوس را باندې خلک، یو من جانا چې تا په زنه کې خولو او دې خندل خولي شو، چې تا په زنه کې خولو او دې خندل خولي شو، خالونه به مې بد شو وس را باندې خلک، چې تا په زنه کې خولو او دې خندل خولي شو، خالونه به مې بد شو وس را باندې خلک، یو کتور وو کسبین وو خو ما به ورته نه کاته، کتور وو کسبین وو خو ما به ورته نه کاته، رنگونه به مې بد شو وس را باندې خلک، یو داړي را وشو چې یو تا په خوب کې وینم، دا ډېر مودا وشو چې یو تا په خوب کې وینم، خوبونه به مې بد شي وس را باندې خلک، شیر تا په ډالې چې په ها مې را لېګلې ری چې دا دانش ته وایا، په ها مې را لېګلې ری چې دا دانش ته وایا، شیرونه به مې بد شي وس را باندې خلک۔ بنگڑی در سر ازم اے مات می دی پپو کی شی ازگی در سر ازم قسم می دی پخدے وی خدے راستی در سر ازم پھر سوچ ور باندې نہ کو بیخی در سر ازم تو تو می وڑو کے ورتکار قربان دغام دے بیدارے نہ رب بچار نشنے می پلاسو کی بنگڑی در سر ازم اے مات می دی پپو کی شی ازگی در سر ازم قسم می دی پخدے وی خدے راستی در سر ازم پھر سوچ ور باندې نہ کو بیخی در سر ازم تو تو می وڑو کے ونتکار وک قربان نقام دے بے نارے نارا پجا قربان دا سچ ور دوائے ما بابا گنستان دے دا زچ ور دوائے ما بابا گنستان دے دا زچ ور دوائے ما لالا گنستان دے دا زچ ور دوائے ما کاکا
گنستانه دی دازه چې ورتوای ما ماما گنستانه دی دازه چې ورتوای ما ابی گنستانه دا دازه چې ورتوای متروری گنستانه دا دازه چې ورتوای مخوری گنستانه دا چې دا نو بیا غورا شته اقرار وکړو نو یو نه غوښتنه کړی دا بس هغه بوایم چې کلمه ویم مسلمان یم کلمه ویم مسلمان یم منون کې د قران یم د لوی الله بنده یم منون کې د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچې زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم نو بیا هم دوزخی یم من کلمه ویم مسلمان یم منون کې د قران یم د لوی الله بنده یم منون کې د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچې زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم نو بیا هم دوزخی یم باران د میکائیل منم ز شان د جبرائیل منم ز روب د ازرائیل منم شپیلای د اسرافیل منم حابیل منم قابیل منم لخر د ابابیل منم د رحم د سوالی یما او بیا هم دوزخی یما ادم منم مننه ادم منم حوا منم عیسا منم موسی منم منم ذبیح الله منم منم خلیل الله منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم فدیق محمدی یما او بیا هم دوزخی یما من ز دین منم قران منم ز دین منم قران منم زستا بار یاران منم ز دین منم قران منم زستا بار یاران منم علی منم عمر منم صدیق منم عثمان منم بزرگ اهل بیت منم میت پدوی بیخی یما او بیا هم دوزخی یما ز مت قوم زکات منم ز مت قوم زکات منم قران منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود ابن ماجه منم زهر صحیفه منم فاروق سے ز مت قوم زکات منم قران منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود مصر د کوسی کیسه د خپل زلیخی کیسه یوسف د شپې کیسه په خوب کې د هغه کیسه د مصر د کوسی کیسه د خپل